توصالو او مينوالو زمور پروگرام تا نن چکم درون بیان ما راکلی دی اغا دی تارو پوچا جنا دی سماجی سلائم دی دا غریبانو اور نیک دیر نیک سلائم دی دا غریبانو خاص طور پر دا مسکنان دا پارا یاریو پرشتا ارتوائیس دی اغا مرتوائیس دی یاریو پرشتا دا دیر دیر شکارو نیم کری دی اور دی دیر شکارو سرا دا دا یا تا په تکا په ورکه شته په خوشاله کې یا د دې کوم غبا کې دا مختند خو په دې کې الله او مګي سم کوم او دوه په عربه په ته خدای فتا او ډیره خوشاله په دې کې دې